اسی خیال مو دے دے علماء دی محبت تا چی دا خلق پا دے علماء پسی سمرا ردی بدی ہوئے او دا علماء وی وی مونگ دا اللہ دا رضا دا پارا ماب کردی دی تاسو صرف دے علماء محبت وی نی چی سمرا محبت تیستا سر او دیر بدبخت بای دیر بدبخت تا چی اغبا پا کمنٹ کی لگی آئی کنزلی بکی ردی بدی بوئی تصویران بدا علماء رانی او ردی علماء محبت تاسو گو رئی جو سمرا محبت تاسو سران تاسو دا شیخ صاحب دا بیان لگواو رئی او مخ کی دا ملگرو سر شیر کئی کسوک ما پسی سوائی راوائی مشوانی بویلی بلچا بویلی ویلی بیت کسوک زما ذات پسی سوائی نو ما ماف کرے دے او زخبر و کارکنان تم داوائیم چدائی جواب دا کنزل و پا کنزل و سرنور کی بیازمنگ و دائی فرق سرے مخ حیا والا تہذیب والا اخلاق والا معاشر رائج قبول وار زمنگ سیاست دا شرافت سیاست دے کمپین کی ببدرت نوائی اللہ اکبر شیخ سے وہی وہی کہ زما پا ذات پسی چا سویلی گنا نمام آپ کڑی دی اللہ اکبر او دا خلق لگیا دی علماء پس ردی بدی وی دی علماء تاسو ماب کردی ای دا اللہ دا رضا دا پارا دی علماء تاسو سر محبت دی مینه دا در سر او تاسو نپوی گئی پا دی بندی او دیر بدبخت دی دیر بدبخت چی علماء تا رد بد وی علماء تا سپکی وی او زو مولانا فضل الرحمن صاحب نمانم چی تا مولانا فضل الرحمن صاحب نمانی تا شیخ قاسم صاحبم نمانی تا مفتی تقی عثمانی صاحبم نمانی تا دیر لوی لوی شیوخ نمانی تا خپل مسجد امام نمانی تالہ چې چا نکاح تړلی تا هغه نه منی ستا جنازه چې څوک کوي هغه ته نه منی ستا د پلار جنازه چې چا کړي هغه ته نه منی